نو بل سبب د برکات راسلولو هغه دعا ده. دریم سبب اکل الحلال، حلال مال خوري، حلال طریقوں سے رزق گټي، الله و برکت پکې پیدا کوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث ته مسلم کې دا سره راغلی، بخاری کې هم مسلم الفاظ دا سدي. د دنیا د مال تذکرہ کېدل، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل فمن یاخذ مالا بحقه، چا چې مال په حق باندې واغسته، یعنی حلال مال واغسته، یبارک له فی، پای کې ول الله برکت ورزي، برکات ورزول شي. ومن یاخذ مالا بغیره لم یبارک له فی، چا چې په حق مال غسته، الله ولا چرتم په دې مال کې برکت کی نه دي، دغه په کارونه هغه نصر کی. او فمثلوا كمثل الذي ياكل ولا يشبع، وې د مثال بیا په شان تر اکست چې خوراک کوي او مړیږي نه، هرس په کې سیوای مال به ډیر می، لیکن هرس په کې اړول مړیږي مړه دی. او برکت د مال لار شي، په لک مال باندې وستا ډیر کار کیږي. نو حلال طریقې سره مال خورل. څلورم سبب هغه دار چې سخاوت په ځان کې پیدا کړي. سخاوت څه مطلب؟ دلته سخاوت معنی دار زما چې مال ګټي ځان لا حرص پکې مکوي. حرص هغه دار چې بیا په دینم پرې دی، منظم به پرې دی، ارڅ به پرې دی. دون حرصتا کې چې شپورز نه ګورې، شپورز لګیای، منځ نشته، قرآن درس نشته، تلاوت نشته، ذکر اسکار نشته، شپورز لګیای، دې کې برکت ته پیدا کیږي. وره روایت د حکیم نے حزام کے راوی صحیح بخاری کی، آپ فرمایو ما د نبی صلی الله علیه وسلم نا سوالو کو د مال رای کلاله، بیا می ته کو بیا می ته کو ما تی ویلم چې حکیم ان هذا المال حلو خضر، ان هذا المال خضره حلوه، دا مال چې دا شینم دی، دا خوګم دی. فمن اخذه بسخاوه نفس، چا چې په سخاوت د نفس سره واغس، نفس یې سخی دی، حرص پکې نشته دی، بورک له فی، د لپاره پای کې برکت ورزول شي. ومن اخذه باشراف نفس، او چا چې واغستو په حرص د نفس باندې، اشراف دا معنی لازم کوي، اشراف دې ته کې ځان سي ور پورته کې وته حرص کې، لم یبارک له فی، برکت بدل لپاره مال کې چرته ونه ورزول شي. لہذا مال چې کړه غټي، پای کې د الله د عبادت رہی خیال ساتي، ذکر اذکار ټیم ور کوي، تلاوت ل ټیم ور کوي، نور چې دینی کارونه دی هغه لپاره کې ټیم ور کوي، شپه ورځ دا شانت لګیا کېدل ګورې دا مال برکت ختمي. مال کی برکت هم په دغه طریقه پیدا کی.